د طالبانو واکمنی کابل کې د امریکا لومړنی بریډ.د کابل په کومه ساحه کې شوی افغان دولت څه ویلي جزئیات ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. درنو کتونکو السلام علیکم. راپورونه وایي چې د امریکا متحده ایالاتو بی پیلوټ الوتکې نن سهار د کابل په فضا کې لیدل شوې دي. ویل کېږي چې دغو الوتکو د داعش ډلې پر ضد یو شمېر بریډونه کړي. د افغانستان د ملي امنیت پخوانی رئیس رحمت الله نبیل هم د ځینو سرچینو په حواله دغه راپورونه تایید کړي. د نبیل په وینا طالبانو له امریکا سره د دوهې د سولې تړون کې ژمنه کړې چې دغه هیواد سره به د داعش ډلې پر ضد مبارزه کې مرسته کوي. نبیل زیاتوي چې یاد شوي بریډونه ښایي د همدغه توافق په اساس شوي وي. یو شمېر نورو سرچینو هم ویلي چې په کابل ښار کې د نن سهار رسنیز شوي مبهم بریډونه په ډیر ګمان د امریکا د بی پیلوټ الوتکو اړوند وه. له کابل ښار څخه نن د څو چاودنو خبرونه ورکړل شوي چې طالب ویاندویانو یې په اړه رسنیو ته ډیر جزئیات نه دي ورکړي. د طالبانو د کورنیو چارو وزارت ویاند عبدالنافع ټکور د څو ادعا شویو پیښو له ډلې په شیرپور سیمه کې پر یو تش کور د توغندیز بریډ خبر تایید کړی، خو ویلي دي چې دغه بریډ کومه مرژوبله نه لري. هغه د بریډ په اړه نور جزئیات نه دي ورکړي. د امریکا حکومت او د طالبانو ادارې د امریکا د بی پیلوټ الوتکو د ادعا شویو بریډونو په اړه څه نه دي ویلي. البته زه مسلکي